کله چې یو لذیذ سیس سره استا د طبیعت میلان هغه طرف تراشی نو دغه ته محبت ویل کیږي، او کله چې دا میلان په طبیعت کې انخلی نو دغه ته بیا عشق ویل کیږي. او د دینه چې مخکې لاړ شي نو بیا هغه انسان د خپل محبوبې غلام جوړیږي او هر څه په هغه باندې قرباني کوي. لکه زلیحې ته وګوره، په حضرت یوسف علیه الصلات وسلام باندې مئینه وه، او د یوسف علیه الصلات وسلام محبت د هغې په زړه کې کوشوي و، نو ټول خپل مال او جمال او حسن په هغه باندې پیدا کو، او خپل قیمتي جواهرات او زیورات چې د هغې بوج به او یا اوخانو اوچتولو د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام په محبت کې خرج کو. او بعد اسرائیلی روایتو کې دا راځي چې زلیحې به بیا د خلکو نه تپوس کولو، او دا به ورته ویلې چې نن خو یوسف چرته لیدلی نه دی، نو چې چا به ورته وویلې چې لیدلی م دی نو خپل قیمتي خار به هغه له ورکو، او دغه سړی به مالامال کو په دې باندې چې د ماته خوشخبری را کړې ده. تر دې پورې چې زلیحې سره اس سم باقی پاتې نه شو، او هر څه د یوسف علیه الصلاة والسلام باندې هغه چې کم دی پیدا کو. یو اسرائیلی روایت کې راغلی دی ویل چې کله به زلیحې د اسمان ته کتل نو اسمان کې به ورته د یوسف علیه الصلاة والسلام نوم دا په لیکلو باندې راتلو. نو دومره محبت کې راغه زلیحا، دومره محبت کې راغله چې هغه محبت د زلیحې نه هر سهیر که، او هر یو څیز یې په یوسف علیه الصلاة والسلام باندې پیدا که. دغه ته غلامي وایي چې یو انسان د بل چا غلام جوړ شي او هغه پسې هر ټیم کې ګرځي. نو اوس یو بنده د الله سبحانه و تعالی غلام جوړ شي او د الله سره محبت چالو کی، او دې محبت کې عشق ته ورسي، او بیا دې محبت کې د الله غلام جوړ شي، نو دا به څومره قیمتي خبره وي. د دې وجه نه مونږ او تاسو له پکار دي چې مونږ او تاسو ټول ځان د الله غلامان جوړ کو. لکه څنګه چې مونږ او تاسو د الله غلامان یو، باید چې مونږ حقیقت کې ځان نه د الله غلامان جوړ کو. د دې مجنون باره کې راځي ویل یو ځل د دې اسمان طرف ته وکته، نو چا ورته ووي چې اسمان ته څه لګورې، بلکې د محبوبې د معشوقې د لیلا د دیوال طرف ته وګوره، څه پته لګي لیلا دې په نظر باندې راشي. نو ده ورته وویلې چې ما دپاره هغه ستارې هم کاپي دي د کمو ستارو روشنایي چې د لیلا په کور باندې پریوزي. اوس دې ته سوچ وکړو عزتمندو، دا عشق خدا مجازي و. کله چې د انسان دننه حقیقي عشق او حقیقي مینه راشي، نو دا به څومره ځای ته انسان رسی، او الله سره به څومره قریبه کوي، او څومره به د الله سبحانه و تعالی په عبادت کې دا سړی هغه مشغوله کیږي. د دې وجه نه الله سبحانه و تعالی قرآن کې ویلی دی وامتازوا الیوم ایها المجرمون، د قیامت په ورځ باندې به دا ګناهګاران دا به جدا شي د بیګناونه. او د دې وجه نه مونږ او تاسو له پکار دي چې مونږ او تاسو نیکو طرف ته تګ وکړو، د رب العالمین سره مینه پیدا کو، د رب العالمین سره محبت دا مونږ وکړو، او په آخرای باندې ور روان شو، الله ته ځان نږدې کو چې د قیامت په ورځ بیا الله سبحانه و تعالی مونږ او تاسو هغه ځان ته نږدې ودرئ.